بالوقتی کله به بلکسی کله به ذکر د حالی مراد به محلی ذکر د حال او کله به ذکر د محلی اور مسحال المیزاب پرنالو به کم د بيدلی پرناله کو چل کالو شو هغه د اوس پنه لګیدلی ده مافل پرناله مراد د مافل پرناله مافل پرناله څه ده او بدی وينضح البير کویا بو باسی کویا بلو باسی ما فی البیر منګک پروته ما فی البیر چې کومه بدی هغه پاسه نو کله ذکر د حال مراد ته محل او کله ذکر د محل مراد ته حال او کله به حذف د مضافی او مراد به چې کوم نو مضاف ذکر د مضاف مراد ته مضاف الیه او کله کله بلا کسی لکه واسأل القرية الذك القرية د ذکر کړه ده او حالانکه مراد مضاف ده واسأل اهل القرية واسأل اهل القرية دا ټول سری رشته علاقه شو دي ته مجاز مرسل وي مجاز مرسل کې سوال عقیدی او مجاز مستعار کی وجه ده شبه ده صرف او به استعاره په څلور قسمه ده یا به استعاره مصرحه وي یا به استعاره بالکنایه وي هغې ته مکنیه وي یا به استعاره تخیلیه وي او یا به استعاره ترشیحیه وي دا خبرې به تاسو یادوئ نو اوس درته هغه بیانوي فصل پوه شوئ که نه چونکې د حقیقت او د مجاز ذکر شولو نو چې یو سړی یو لفظ ذکر کړي او معنات غیر موضوع له ولي نو اسې نشي اخیستی تر څو پورې چې په مابین د دواړو کې یو علاقه ده دغې علاقاتو نه نه موجوده که موږ د علاقه ضروره کړی نه وی څه به بیا نظام د عالم به باطلو دا خبرې به زموږ ټولې د سړي د خولې نه به غلطه خبره ورته وي اکلت الحجره طالبان به ورسره خندل کاڼي دې خوړلي نه مړه کاڼو نه خو مراد زما روټۍ ده که نه څه خبره چې کوي بل مراد بیا به د دروغ او د رښتیاوړو پته نه لګي د دروغ او د رښتیاوړو پته به نه لګي نو دی وجه نه علماو په مابین د حقیقت او د مجاز کې علاقه ضروري وګڼله نو که دا علاقه د تشبیه هوا نو هغې ته مجاز مستعار وایي او که علاقه د تشبیه نه وه نو هغه بیا څلېرش علاقې دي بیا څلېرشتو علاقو کې به ضرور یو علاقه موجودي هغې ته ویلی شي مجاز مرسل دلته درته دی صرف د استعارې ذکر کوي فصل فی تعریف طریق الاستعارة اعلم ذکر خبره ان الاستعارة فی احکام الشرع استعاره په احکامو د شرع کې مضطردة دا مستعمله ده بطریقین په دو طریقو سره دا وارده ده په دو طریقو سره فی احکام الشرع وي فی احکام اللغت نه وي دغه چې په احکامو د لغت کې شي بیا څلېرش علاقې دي هغه درته ما اجمالا بیان کړي احدهما یو طریقه لوجود الاتصال د وجه د وجود د اتصال نه بین العلة والحکم د علت او د حکم اتصال به ذکر د علت به مراد به حکمی یا ذکر د حکمی مراد به علتی په مابین د علت او د حکم کې اتصال له علت چاته وي علت هغې ته ویل کېدی شي چې ما یوجب الحکم بنفسه چې هغه حکم بنفسه راولي علت چې یو ځای کې موجودي نو حکم به موجودي او سبب چاته وي ما یفضي الى الحکم بواسطة العلة دې ته چې کوم سبب ویل کېدی شي یعنی علت یو وصف ته چې د هغې نه موږ ته حکم معلومیږي لکه احناف د ربا دپاره علت سمنی قدر او جنس چې دوه څیزونو کې قدر او جنس وي نو هغه به مساوي خرڅولی شي او زیاتې نه شي خرڅولی ځکه حدیث مطلق راغلی رسول الله مبارک فرمایي الحنطة بالحنطة والشعير بالشعير اوږد حدیث دی یدن بیدن او والفضل ربن لاس په لاس په خرڅوي که زیاتې نو دا چې کوم نو سود دی نو د علماو په مابین د علت په ربا کې اختلاف دی
چل کا علت تریبا سدے نظم امام صاحب قدر و جنس منی او سو کوئی نہ اختیات و ادخار او سو کوئی چکمدن تام و سمنیت ویلے مولا مسئلہ چلتا وگن نمو تیرا شوی دا ندا تیرا شوی نو پری بیدو پزے باندے بہر حال علت اغیتا وی چی دا غین پس حکم راضی او سبب دا آغا دے چی دے حکم تا نمبز کیگی حکم تا لکا وقت دا ظہر دا سبب دے دا پار دا ماسبخین نموز یا لکا خانہ کعبہ سبب دے دا پار دا حج یا لکا دا رمضان دا میاش سبب دے دا پار دا رجوع نو دے ویلی وجود الاتصال بین العلت والحکم او دا خیو دے او والثانی او دویمہ طریقہ لوجود الاتصال بین سبب المحض والحکم چھ اتصال موجود دے پا مابین دا سبب محض کی او پا مابین دا حکم کی دا پا مابین دا علت او دا حکم کی ملاقہ دا او پا مابین دا سبب او دا حکم کی نو دی کی با استعارہ کے دی کی با بس کئی دمرہ دیر دے محترم اوریدون کو دغه اصول شاشی سبق د مولانا شیر علی شاه صاحب چې ټول کتاب تاریخي بیان وکړ په یو څلوېښت کیسټو کې مکمل شوی کابل دکان کې وی هغه به کم او غلط به وي ځکه چې بعضې دکانونو کې بیانونه کموي او خپل استفاده ترې اخلي وسلام. بسم الله الرحمن الرحیم. استاذی المکرم حضرت مولانا شیر علی شاه صاحب دامت ظلہ العالی دا اصول شاشی دا کتاب افتتاح پا دارالعلوم حقانیہ کے دا منگل پرز نہم جنوری سن 2002 کے کڑی دا او دا دی کتاب انتہائے 13 اگست سن 2002 مطابق 8 جمادی الاخرى سن 1423 کے اوکل. اللہ تعالیٰ دے داغوی دا سبق خینا او زمونگ دا اوریدل قبول کی. واخر دعوائی ان الحمدللہ رب العالمین. دا کیسٹ با تاسو ته په دارالعلوم حقانیه اکوړه خټک کې در عالم سره ملاویږي او نور د طالبانو د تحریک نظمونه د علماء دیوبند بیانونه احادیث ترجمه تلاوتونه او خصوصا د حقانیه د ټولو استادانو تقریرونه ترلاسه کولای شي. مجاز مستعار هغه لپاره دعا اصلیت کی د دو امور پا مابین کی دربت پارا احتیاج یو دے کی موصول راشی او داغی سلہ جملوی نبیا پا جملہ کی منگا یو عائد گورو گورو کنو گورو ولی گورو ذکر جملہ مستقل بالذات تا جملہ مستقل بالذات تا لکه مونږه عاید را نوړو خو موصول به بغیر د سلې نه پاتې شي. دغه رنګې کله نا کله مبتدا راغلی وي او د هغې خبر جمله وي نو هغې جمله کې م یو ضمیر پکار دی چې راجي وي. دا ولې دې دپاره چې مونږ هغې کې ربط پیدا کوو. ربط کو جمله کې ضمیر نه وي د مبتدا به بدون الخبر پاتې شي نو جمله خو په خپل کور پوره ده. نو دې وجه نه موږ لازمن په هغې جمله کې یو ضمیر داسې راوړو چې هغه ضمیر راجي وي مبتدا ته نو په دې سره خپلوي پیدا کړو چې یاره مبتدا غریبه هغه بلا خبره پاتې نه شي. دغه رنګې د موصول سله چې جمله وي نو جمله کې لابودي وي د عاید نه. د عاید مقصد دا دی چې د هغې سره تړون راولو. نو په استعاره کې هم دا ضروري ده چې د دواړو کې د یو مفتقر الیه او بل د مفتقري دا پکې ضروري ده. نو استعاره د علت ته حکم دپاره یا استعاره د حکم د علت دپاره دا د دواړو جانبینو نه کېږي ځکه چې علت محتاج د حکم ته من حیث الشرعیت
انت محتاج دے من حیث الشرعیت علت څه دپاره راغلی دی علت راځي دې دپاره چې په هغې باندې یو حکم خود بل ته جانبینو نرالو او په مستقر لیلا نو هر یو بل ته محتاج دی علت حکم ته محتاج دی حکم مالته استعاره د جانبینو نه ده استعاره د جانبینو نه ده او په سبب او په حکم کې حکم محتاج د سبب ته او سبب ته مالته کې استعاره د یو جانب نه ده فی تعریف طریق الاستعاره د پر دو طالب راویښه یو طالب راویښ شه رستونی خبر ډېر عظیم الشان بیانېږي ان الاستعاره فی احکام الشرع مضطردة بطریقین دا وارده ده په دو طریقو سره فی احکام الشرع وی د احکامو د لغت نه احتراز کو ځکه په احکامو د لغت کې بیا څلېرویشت علاقې دي په احکامو د لغت کې څلېرویشت علاقې دي هلکه هغه دوه طریقې کومې دي احدهما یو د هغې طریقو نه لوجود الاتصال دا استعاره به کې د دې وجې نه چې اتصال دی په مابین د علت او د حکم کې علت چا ته وایي علت وایي هغې ته چې ما یوجب الحکم بنفسه او حکم څه ته وایي چې ما یثبت بالعلت کوم شی چې د علت نه ثابتېږي والثاني لکه مثلا شراء علت ته او ملک حکم ده یو طالب په 10 روپۍ باندې کتاب واغشتو نو دا شراء علت ته او ملک حکم ده دا کتاب اوس د طالب ده په دې باندې بل څوک دعوه نشي کولی ډېر طالبان د کتاب د پاسه ولیکي چې قد اشتریت هذا الكتاب ب10 دراهم فهو في ملكي ومن ادعى عليه فدعواه باطله څوک چې په دې باندې دعوه کوي دعوه باطله ده ډېر پکې ولیکي ای امانت چند روزه نزد ماست مخکې ورته شعر نه یاد در حقیقت مالک هر شی خداست ای امانت چند روزه نزد ماست او بعض طالبانو په خپل کتاب دا لیکلي ابیت اللعنه ان کتاب علق نفیس لا یعار ولا یباع اکثر دام لیکي بیا د هغې طالب نه ګوره کتاب په عاریت نه غواړي ډېرو طالبانو په خپل کتاب لیکلي ابیت اللعنه خدای دې د لعنت ته کارونو نه تا بچو ساتي ان کتاب علق دا کتاب زما زړه ټوټه ده نفیس ډېره عمده ده لا یعارو نه چاته اسې ورکومه او نه چاته په بیه ورکومه نو بیا د هغې طالب ته دا نه وی چې دا کتاب خو د یو څو ورځو دپاره راکړه ګورمې ابه وړونې ما په بره څه لیکلي دي نو بعضې طالبان په خپلو کتابونو باندې ولیکي چې کتاب ډېر خوښي او چاته هم نه ورکوي نو په هغې لیکلي ابیت اللعنه ان کتاب علق کتاب زما دړه ټوټه ده نفیس ډېره عمده ده لا یعار ولا یباع نه چاته په عاریت ورکېدی شي دا خو منځ کې بله خبره راله ما درته وی شراء علت دی د ملک دپاره ته چې یو کتاب والی یقینا هغه ستا په ملک کې داخل شو دغه رنګې نکاح علت دی او حکم ملک د بزعې دی یو طالب واده وکړو زوجه ورته روا ده دې ته علت او معلول وی علت او حکم ورته ویل کېدی شي حکم علت ته محتاج دی په ثبوت کې ملک به کله ثابتېږي چې شرع راشي او شرع یې څه دپاره کړې وه د منځ دپاره یې کړې وه
نو هر واحد یو بل ته محتاج دی. حکم محتاج دی علت ته په ثبوت کې، او علت محتاج دی حکم ته په شرعیت کې. د دې شرعیت دې دپاره شی الله تعالی شرع جایزه کړې ده، دې دپاره چې دغه شی د په ملک کې داخل شي، هغې دپاره الله تعالی یو طریقه ښیلې ده. نو دې درته وایي چې ان الاستعارة في احکام الشرع مضطردة بطریقین احدهما لوجود الاتصال، چې اتصال نه موجودی بین العلة والحکم، دا یو طریقه ده. او بل طریقه لوجود الاتصال بین السبب المحض والحکم، پما بین د سبب محض کی او پما بین د حکم کی. سبب وی اغیتا چې هغه مفضی کیږي حکم ته، لیکن نسبت ته حکم بده ته نه کیږي، بلکې نسبت ته حکم به کیږي علت ته. نسبت ته حکم به څه ته کیږي؟ علت ته به کیږي. نو دی وی فالاول منهما ربنی قسم، چې په مابین د دواړو کې علاقه د علتیت او د حکمي، د دواړو مابین کې علاقه د علت او د حکمي، یوجب دا واجبی صحت الاستعارة، صحت استعاره من الطرفین، ذکر د علت او مراد تینا حکم، او ذکر د حکم دا جائز ده. والثانی و دویم قسم اتصال چې په مابین د سبب او د حکم کې وي، یوجب صحتها دا واجبی د صحت استعاری من احد الطرفین، د یو د طرفینو، ذکر د سبب او مراد تینا حکم، او دون العکس، عکس کمنو دا ناجائز ده. وهو استعارة الاصل، دا استعاره د اصل ده چې هغه سبب ده، للفرع چې هغه حکم ده. مثال الاول اتصال چې په مابین د دواړو کې اتصال د علت او د معلولی، اتصال د علت او د معلولی، یعنی اتصال د علت او د حکمی. فیما اذا قال یو سړی وی ان ملکت عبدا، قضا مالک شم د عبد، فهو حر، نو هغه به آزادي. یو طالب کو خدای پاک زه د غلام مالک کړم، نو زما هغه غلام به بیا آزادي. فملک نصف العبد، پس دغه سړی مالک شو د نیم عبد. فباعه، هغه نیم غلام چې کوم دی نو خرڅ کو، نیم غلام خرڅ کو، واغشتو نیم غلام بیا خرڅم کو. ثم ملک النصف الاخر، بیا هغه بل نیم واغشتو، نو لم یعتق، دا غلام به نه آزادیږي، دا غلام به ولی اذ لم یجتمع فی ملکه کل العبد، ځکه چې کل عبد د ده په ملک تقاضا د دې خبرې کوي چې ټول غلام د ده وي، اله به مملوکي. ملک تقاضا د دې خبرې کوي چې تمام غلام، نو دلته کې خو تمام غلام رانغی، نیم غلام راغی، نو په دې صورت کې غلام نه آزادیږي. ولو قالو که سړی وي ان اشتریت عبدا، کما غلام واغشتو، فهو حر، پس هغه به حری. فاشترى نصف العبد، نیم غلام واغشتو، فباعه، بیا هغه نیم غلام خرڅ کو. ثم اشترى النصف الآخر، نو عتق النصف الثاني، هغه نصف ثانی چې کوم نو هغه آزاد شو. ځکه دلته کې شرع متحققه ده، شرع تقاضا د کل څیز نه کوي. کدا ما واغشتو، ملک تقاضا د دې خبرې کوي چې هغه ټول شی د دې نو هغه ملک شو. ځکه ملک وایي هغې ته چې انسان په هغې کې پوره تصرف کولی شي. مملوک کې سړی پوره تصرف کولی شي، نیم غلام کې ته تصرف نشي کولی، نیم غلام کې سړی تصرف نشي کولی. لیکن شرع کې اجتماع ضروری نه ده. فاشترى نصف الفباء ثم اشترى نصف العتق النصف الثاني، ذکر ملک مطلق دا تقاضا کوي د کمال ملک. هغه وی ان ملکت عبدا، هغه نه مراد کمال له کمال نه موجود. د مخکنی صورت کې که غلام آزاد نشولو،
او شراء دا تقاضا د کل شراء نه کوي. یو سړی بازار کې د پیسې ممپلی والی هم مشتری دی او که د روپۍ ممپلی والی هم دی لګیا دی مشتری دی. دا خو اله که چېرې دغه سړي دغه الفاظ په خپلو معنو کې مستعملولو، لیکن که یو سړی ویره د استعاره کومه استعاره یو خدای او کلام په خپل معنا کې هغه حقیقت مستعمله ده، لیکن استعاره خو دې ته وایي چې یو سړی یو شی په غیر معنا موضوع له کې مستعمل کی، دې ته استعاره وایي. یو سړی وایي رأیت اسدا فی درس اصول الشاشی، دا استعاره ده. اسد خو حیوان مفترس ته، لیکن سړی ولګېدو دا حیوان مفترس دا اسد مستعمل کو پر رجل شجاع کی. استعاره دغه ته وایي چې یو شی په یو معنا غیر موضوع له کې مستعمل کی. یو طالب وی رأیت اسدا فی درس اصول الشاشی، دا استعاره ده. ویږي د په دې مخکینو ځایونو کې د ملک ټوټې کې ویلې او نیم غلام واغشتو او بیا لري کو بیا نو غلام نه آزادېږي، ځکه ملک وایي څه ته ملک چې مطلقاً ذکر شنو مراد ته ملک کاملی او د شراء کې نفس اغشتل، نو اغشتل د نیمم کولی شي او د ټولم کولی شي. دا خو اله که چېرې دغه الفاظ په خپلو معنو کې مستعمل یو طالب ویره د استعاره کومه، نو بیا د استعاره کم ځای کې صحیح کېږي. اوس د استعارې باب شروع شو. ولو انا بالملک دا استعاره ده. که یو سړی ویل که زما مراد د ملک نه شراء وه، که یو طالب وایي زما مراد د ملک نه شراء وه، ځکه چې شراء علت ته ملک دی، شراء دی علت ته ملک، نو بیا صحیح کېږي. بیا په دې مخکینی صورت کې که چېرې د غلام نیم واغشتو خرڅ کو بیا نیم واغشتو هلته به ازادېږي غلام، ځکه چې مراد د ملک نه شراء ده او استعاره صحیح ده، ځکه چې شراء علت ته د ملک دپاره او ملک حکم دی. نو په مخکینی صورت کې د علت او د معلول په منځ کې استعاره د دواړو جانبینو نه صحیح ده. نو دی وایي ولو انا بالملک الشراء، نو دا صحیح شوه. ځکه ولې صحیح شوه؟ ځکه چې شراء علت ته د ملک دپاره، نو ذکر د علت او مراد ته نه معلول مخکینی صورت کې موږ نه ویلي. که چېرې استعاره د علت او د حکم په منځ کې وي نو استعاره د دواړو جانبینو نه صحیح ده. بیا نو دی وایي ولو انا بالملک الشراء او بالشراء الملک. په دې دویم صورت کې چې یو سړی وي ان اشتریت عبدا فهو حر، او د نیم غلام واغشتو هغه بیا خرڅ کو بیا نیم غلام واغشتو، نو مخکنی مسله کې څه وه؟ ازادي وي. مخکنی مسله دا وه که یو سړي دا ووایي که ما غلام واغشتو نو هغه به ازادي، یار نیم غلام واغشتو او خرڅ کو او بیا نیم غلام واغشتو، نو دا رستونی نیم غلام څه دی؟ آزاد شو، ځکه شراء کمال نه غواړي. لیکن که یو طالب وایي زما مراد د شراء نه ملکو، ما ان اشتریتو عبدا ویلی و لیکن زما مراد ته نه عموم صحیح کېږي. نو بیا په دې صورت کې به شابسې بیا به نه ازادېږي، ځکه ملک تقاضا د ملک کامل کوي. لیکن دا اله چې قاضي ومني، دا به اله چې قاضي وي، ځکه بعضې سړی راګیر شي چا ورته لکه غلام خو در باندې آزاد دی، دی وایي نه نه زما مراد د شراء نه ملکو، نو په دې صورت کې که قاضي وي د ستا خبره نه منم دا نیم غلام دی آزاد دی، نو دی قاضي ته بیا څه نشي ویلی. دا خبره به مونږ منو فیما بینه و بین الله، فیما بینه، ځکه د علم الله ته دی. نو که واقعي د ده مراد د شراء نه ملکو، نو بیا غلام نه دی آزاد، او که دروغ وایي ځان خلاصوي، نو قاضي وایي د خو ستا خبره نه منم، ځکه متهم بالکذب دی، ځان خلاصوي لګیا دی. څه مطلب شو برغني سبق؟
د ننني سبق مطلب دا دی چې استعاره په دو طریقو سره مستعملیږي په شرع کې. ما درته بار بار ووایي چې یو لفظ چې په معنا موضوع له کې مستعمل دی او تی لګیا د غیر معنا موضوع له ته راولي، پکار دا چې په مابین د دې دواړو کې علاقه موجوده وي. دې دواړو کې څه موجوده وي؟ علاقه. هغه علاقه د احتیاج ده، نو علت محتاج ده حکم ته، حکم محتاج ده علت ته، حکم محتاج ده علت ته. په ثبوت کې مل کله راځي چې شرع وي، او شرع دا محتاج ده حکم ته، ځکه چې علت چې شریعت مقرر کړی ده څه لپاره مقرر کړی ده؟ د حکم لپاره مقرر کړی ده. نو علت محتاج الى الحکم او حکم محتاج. نو که شریع علاقه په دواړو کې د علت او د معلولی، علت او معلولی مراد علت او حکم، دالته کې استعاره د جانبینو نه صحیح ده. او کنا د دواړو کې علاقه د سببیت او د حکم و، نو سبب ور علت نه ده. سبب مفضی کیږي حکم ته، لیکن علت نه وي د پاره د حکم. دا دو خبره تاسو وپېژندئ. اوس درته مصنف یو خبره کوي، که چرته یو طالب داسې وي ان ملکتو عبدا، که زه د غلام خدای مالک کم نو هغه به خوري، یار غلام واغشتو نیم او بیا خرڅ کو او بیا بل غلام واغشتو، نه آزادېږي. ځکه ملک تقاضا د ملکی ملک وی هغې ته چې مالک په هغې کې تصرف کیف یشا کوي. ان ربک یخلق ما یشاء ویختار. الله تعالی مالک ته اب خپل کائناتو کې مختار کل. نو ملک تقاضا د دې خبرې کوي چې دا سړی پکې پوره تصرف وکړي، نو دلته کې ملک نه راغلی، دا دویمه حصه نه آزادېږي. دا ځان ته مسله ده. او که یو طالب وي ان اشتریتو عبدا، نیم غلام واغشتو بیا آزاد کو، بیا نیم غلام نورم واغشتو، نو دا رستونه نیم غلام آزادېږي. ځکه شرع تقاضا د کلیت نه کوي. دا نه ده چې ته بازار کې تمام سوداو کې نه، لږ شی والا پوره شی والا ستا خوښه ده. دا حاله چې دا دواړه په خپلو معنا حقیقیینو کې، لیکن راشه که طالب د استعاره کومه، نو مخکني صورت کې چې دې سړي ویلي ان ملکتو عبدا، د غلام واغشتو بیا خرڅ کو بیا نیمې نور واغشتو، او دغې نه ما مراد د ملکتو نه اشتریتو څه چلو شو؟ آزاد شو. ځکه ملک نه مراد شرع واغشته. نو استعاره د حکم علت دپاره وکړه، ذکر د ملک ته لیکن مراد ته نه، نو د دې جانب نه استعاره صحیح کېږي. ذکر د ان ملکتو کړه، د ملک دا حکم دی، او اشتریتو هغې دپاره علت دی، نو ذکر د حکم او مراد ته نه علت صحیح شو بالکل. لیکن که هغه صورت کې یو سړی وایي ان اشتریتو عبدا، کما یو غلام واغشتو او بیا واغشتو نیم غلام، او بیا هغه آزادم کو، او بیا نیم غلام واغشتو، او دغې نه ما مراد ګوره د شرع نه ملکو، نو بیا دا غلام جزاکم الله. دلته کې استعاره من الجانبین صحیح ده. لیکن د دویم صورت کې د دو قول به فی ما بینه و بین الله معتبری. او که خبره قاضي ته لاړه، یو غلام یره جی زما مولا زما باره کې دا ویلي ان اشتریتو عبدا فهو حر، زی نیم واغشتم او بیا خرڅ کم، او بیا نیم واغشتم او زه آزاد یم، او بیا راته وایي چې نه زما مراد د اشتریتو نه ملکتو، قاضي به ورته وایي آزاد دی. که خبره قاضي ته لاړه نو بیا دی متهم بالکذب دی، لیکن که خبره قاضي ته لا نړه نو غلام د فی ما بینه. الله ته پته ده چې د ده نیت څه دی. دا سبق ته وګورئ. نو دی وایي ولو انا بالملک الشراء او بالشراء الملک صحت نیته بطریق المجاز. ځکه چې دلته کې علاقه د دواړو په مابین کې علاقه د علت او د حکم ده، او د علت او د حکم په صورت کې استعاره من الجانبین ده. هر طرف نه استعاره صحیح کېږي. ذکر د علت او مراد ته نه حکم، او ذکر د حکم. نو دی وایي چې کندنو
صحیح صلح چکم نے استعارہ من الجانبین اس کم دے فعمت الاستعارة بين العلة والمعلول من الطرفين إلا أنه فيما يكون تخفيفا في حقه لك پدې دیم صورت کې چې ویلې نسبرته ده اوس